او هغه ستاسو خوخه باندې کړی دی. یا بډای ته ولې د خپل ځان دشمن جوړ شوی؟ شکر پاته چې دا غټ عذاب نه خلاص وي. بیا بیا ولې ځان جهنم ته گذاره؟ وینداجی د ګلدان دی لکه نه دی کول مکه سره په شین دوزخ کې پروتم خوشاله. خو ته ټولې خبرې پرېږده داجی، را تر غاړي وځه او اخیری نقصان را کوه. را غاړي وځه داجی، دا بچی الله دې وبخښه. ډېر کلک خلک یې. دا خیالی داجی چی ما کبس کوشک کولی واچولی تاسو پا غلطه ای. ما دا منگکانو گولی اچولی، دا منگکانو. او داجی دا کفن می زان دا پیدوان سو کی بکواتی ای کی پا کبار کی رستیو کارتم دے کارتم ای رسوا. وی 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 پا مزا پا مزا تمری به ور مکی مکوی اورشتہ داجی چکا نہ مشو خیجی درسته نہ برا لک لک اوتری خاص می چخ نہ می جنگ پاتش او سنم دوی چې دا خلی وې چیګه اوه کې پتو یوی منافقانو خم پی جنما. اے داجی د چای ورته کا یو روپیا باندې نشتا سپین پاس مرما سپین پاس. ارے کاونڈیانو او پکاونڈیانو کی خاص طور باندې لمنڈانو چې سما جنازه سي چې کوره یو حکم تور نه کوي ولی چې د یو سپی په مرګ نرشته د یو غیرتی په مرګ پر وګوره او ګوري چې کله مې جنازه د دې کور وځي نو ګوره چې دا دولش سخه ویداری کاټ را دولکه دلگا یا تا دلگی کلیه بن گیا روگ زندگی کلیه. بس که بڑا گیا بچه بس کا تا ساعت دیر خلق سے کیوں خوڑل تا غصر بکور که بده خوڑلے وی چی دا مر رپورٹ خون بکڑے وی کنا اگ دواد بیسی خون بدی روتے وی کنا. او بچی کنا مور دی کری پمڑینو کو بدی تا پیدا را کری و کنا. اخواشی دو بوری خلکا دا 2010 دا مور و پلار مینا نو مطلب داشو چی دا ستا دا جوندی بڑاگی نا اگا مر بڑاگی کی فیدا ما. والله کم دار مان پورا کم. اے داجی پا آغا پورا کی دا جوار اولم اولم خوڑی دیا اولم دا سوخو زما دا درون هم دا ناکام اگا دا دینه بدل زکوم دلشی نیو خدای دی غرکا ات کی زمون دون وقت سایا کن تا خم زیو کن زانی من شی ام دانا بیداری کن دوان خیلی مکری خلیشه. ډېر زیات ټوکېږي نه ټوکې هغه سراخه داروس کا ټوکې به دې ورته رخه شي. دا د عشق خرابه کړې سینه ده. دا به اګومنټین 650 میلی ګرام هم نه خکېږي. بسې ما وې ګل مکه اوس خو زما ستا ترمنځه هېڅ پاتې نه شو. اوس خو به ته د هغه غل د جون برستن جوړېږي. نه اسې ما وې چې راتلو نه مخکې دومره راته ووایه چې ستا د واده اخري تاریخ کوم یو دی. دا څه تاریخ وښیم چې ټول کالي رانه پټ کوي؟ غل زه نه، غل ستا کېدو والا مېړه دی. زه خو زه کته پوس کوم چې په هغه ورځ به زه دا کلی پرېږدم. بډا خان به ردې کلي نه روک شي هسې نه چې په هغه ورځ ستا د واده ډور سرنه واورم او د ډېرې غصې نه ستا د واده د موټر د ټیر لاندې خپل سر کېدم او ځان وژنم. بډا خان هغه خو غل وختو، هغه د غلا په الزام کې پولیس والو تاڼې ته بوتلی دی. ما خو به دې کټه سړي پلار ته ویلې چې کاکا دا سړی غل دی غل دی غل دی،
خبره ما نلا خلي شستا جون دي بيغمشو خوسه ستادي زما بدي كون ده بريتو باندي قسم بي چه نور مي ده پشاکار بنوار مسيسا بڑا آخر زو خطا سر اما خشانتی بي نکوم خوز سو کما زما پلار پتا باندي ادبار نکي ما تو برا چه غرا باندي ادبار نکي وسلو شو تفرا باندي ادبار كي کر تا زما آغا ده سفارة شو کر زو خبا پتا ادبارو کما خوي او شرط دي او شرط دادي چه تبا ده وعده نفس مون کرو سي سوی زکه چې زما مشران وی چې دې بتاله کده مخکې خځه په شان په سر جوړه کې اوباسي او بیا وتا پولیس والا بوزي او ار مخ په دې مخه یو ټکی نه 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 ما ته منظور ده زه خو تا سره د مینی پول کا ایس کریم خوړل غواړم هغه زما په کور کې او کستا په کور کې ته لاړه شه او په خپل کور کې دې په سر جوړه کې زما انتظار کوه زه سره د بینډ باجو د خپلو یارانو دوستانو سره ستا کور ته در ورېږم سړیا چې مونږ سره څه پیسې وې که نه هغه دغه ټول مخې په واده باندې ولګېدې زه خو وایم خاص کاروبار شروع کوم اخواشا مانه په خو باندې زور مه کوه د پیسو د ارز نه دې خلاصه کړم ما راته وایي چې دې واده نه په کلار کینه کینه خو ته نه کلارې دې رسې ډولې پر ما نه کنه ګوره مورې ما خو تاسو ته سل ځله ویلي چې زه ګلمکۍ سره د شپه موټروی باندې په 190 سپیډ کې روان یم دې جولۍ ته وګوره مورې اوس ګلمکۍ کره لاړه شه او ګلمکۍ مال وغواړه او په اغوسته جوړه کې یې مال راولې دا شته دې لږ غر کړو چې اوس هم نور غر کې که ته ګلمکۍ پسې ځې او که ډومبکۍ پسې ویم دې جولۍ ته وګورو زموږ د نور قلار ته او د دې موټروی نه هایوی ته راوړه خیر دې که لږ لیټ به ورسې بډاګیا پمون د یو واده هکو چا غم نه لوکو او کو د بل واده نوم دی واغستو کنه لس یې ولا لو شوما مکور پاشا ټیک نو بیا زمانو مم بډا خان دی بډا خان کو کلو غوګونو تواره اوري کدا واده مر الاو نکو نو زه باغی کر واده شم او مغی له به کټم او مغی کر به ټول عمر د ګل مکی سره فرم دارم در ټیک او ګورې ولا خدای یو وخرو ټندل درګی دا خو زما ګورو چې تک شکور نه باندې خپېر چاپېر کړې خو خدای پاک دې په موټر وې باندې ټک ته لاندې راولې چې زه دنې ته مه شمه یا ښځې خیرې مه کوه وخت یې واته خیرې قبلېږي دغه یو ډکې دي دا د 2010 عاشقان دي په خپله ښځو پسې ودېږي بڑا خان ته د خپل مینې طاقت وښودو ته څه ګوره که نه د نن سبا علاکانو خو د مینې نه دوکانداري جوړه کړې بس صرف ته ګوره چې زه څنګه بڑا خان باندې د ټول کور کارونه کوما او خپل غلام ترېنه جوړوما او مور پلار ته خو بهیې نږدېم پرېنږدما ای جناکو تر څو تیاری کوې مېلمانه راروان یې ګلمکۍ بچې اسړي خو ډېر ناوته کو بس نه بیا به سره جوړکوکي او شېره په سر د بل کور ته لاړ شي بابا زما په خیال څنګه زه ورسېده بچې زه وځم چې استقبال وکم
تاسو وفادار پاتې زما دعاګانې تا سره دي او رښتیا دا مېلمانه راولوه چې څه شربت یو سرداجي ما نه د کور اجازت نه دی راغستې زه ورځم او په اخري ځل د خپل مور او پلار نه اجازت راخلم او خپلې جامې به هم راواخلم نو بیا راځم تاسو کره ښه ښه بچی ته راشه الله دې مړ شه مونږ به د انتظار کوو ښه ډېره ښه دجي يلا تا تبدي من منوبه دي چمل توس ككيلو او زرا زما خاصه راجا لك ما سر راجا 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 دور زم په دې کوڅه کې خچي خزي زما خیال دې زویری دل برداشته شو د ځان د خوشاله ولو د باره نخري سیره په سر تړلې زما خاله دې واده پیخه کوي نه نه داجی اوري دا نکري چیرې نه دا او نه زه دا واده پیخه کوم نن زما واده دې د ګل مکه سره او د خیره بس پیله جوړه کې به ور واده کیږي مور او داجی نن ما د ټولو پښوکا د ټولو عاشقانو تاریخ بدل کړو په دنیا کې یو عاشق خپل معشوقې پسې نه دی واده شوی نه لیلا مجنون نه آدم خان درخانه نه یوسف خان شیربانو نه شیرین نه فرهاد ما هغه ټول د لومړني صف نه راوویشتل او وروسته صف ته مې وویشتل او د ټولو نه مخکې زه ودرېدم غډا چې سویا تاسو ټوکې ما سره وکړله مخ ځان لک شرمولم ټول ځان نورم شرمې زم د کل مکه په کوڅه کې خو شرمې دلې خیم لوغړې دلې خیم بډاګي ازویا ته به یوې خدې د فار خپل بوډا مور او بلار پیدا بچي ته مونږ خو نور بچیم نشته چې خپل مینا په ماته زه ما شکر دې داجی چې نور بچی دې نشته یعنی هغه غریبانان مملکه زما په شان ته واده فرمان دې دنیا ته لوي او موري دا خزه دې خوږ شي ګوره ها مور او پلار خو بیا پیدا شي د خواخ او سر په شکل کې خزه نه پیدا کیږي وای خدایا څه شو غیرت من زامل چې په مور او پلار به سر نه ورکور ته خو یې چې خزه پیدا کیږي خو خزه خود په پیسې سر خرڅيږي خو مور او پلار به پیدا کیږي او وېم اول به ما اینګه اینګه کولو چړل به وس په تاسو دواړه جاړ او زه درا همیشه همیشه د پاره خپل ټوم پکې کرا خلک ګل مکه کرا لا ورکه لکټول کیلا ټنګ